مخ ته چیر رنگ دلای دا دا پیس رنگ بدل نه لگاڑوں تو خون دی سارا دا گوڑا موڑا ہے نستا دا پھر ختم دا ایسا ہے بند دا گوڑا شولانے کنارہ ہے زنگو پڑ لے گا لیا تور بخونا گوندے دا تور والا کئی دا سے دا وګوره دا ملیا داسې خړه غوندې ده دا.